السلام علیکم دوستانو دی ویڈیو کې تاسو ته سایبر سکیورټی اویرنس باره کې یو څو معلومات شیر کوم. تاسو په فیسبوک اکاؤنٹ کې تاسو په پای کې ډیر میسجونه راځي، هغه میسجونه ته تاسو ته لینک شیر کیږي. آیا تاسو په دغه لینک باندې کلک کول پکار دي او کنه؟ دا ویډیو اخره پورې وګورئ. نیو ویډیو کې به نه صرف تاسو ته زه خبرداری درکوم، بلکې تاسو ته هغه طریقه هم ښیم چې تاسو ځان څنګه محفوظ ساتلی شئ. نو شروع کوو دا ویډیو، ډونټ مس دیس ویډیو. په فیسبوک په تاسو ته داسې قسم میسجونه راځي، اوس د میټا لوګو لګولې ده او دلته اټینشن یور پیج ویل ناٹ بی پبلش، دا قسمه خبرې تاسو ته کړي. کاپی رائټ لاین وایلیشن تاسو کړی، فیک آئیډنټی وغیرہ، داسې یو قسمه میسیج تاسو ته کړی دی چې تاسو دھوکه کوي چې دا د فیسبوک د طرفه شوی دی تاسو ته. نور تاسو دلته کتلی شئ چې دلته کې ورته لیکلی چې نو کانټیکټ کارډ، دا یې ورته دلته لیکلی دی یور پیج کین نو لانګر سی دیس پرسن پروفایل انفارمیشن. صحیح شو، دا داسې کس دی چې تر پارٹی دا او دا ویب سایټ یې جوړ کړی دی، دا ویب سایټ دی تاسو ترا سینډ کړی دی، دا ورل شارټ یو آر ایل جوړ کړی دی او باقی دی وا چې تاسو کلک کړئ نو دا به یو داسې ویب سایټ ته راشي چې هغه به تاسو نه کنفرمیشن غواړي، ستاسو اکاؤنٹ کم ویریفیکیشن دی هغه تاسو نه غواړي. اکاؤنٹ ویریفیکیشن کې څه شی ضروري؟ چې تاسو خپل پرسنل انفارمیشن صحیح هغه په تاسو په هغه کې ورکړئ. نو چې تاسو خپل پرسنل انفارمیشن هغه کې ورکړئ نو ستاسو اکاؤنٹ کم دی هغه ستاسو د لاسه ووتو. اوس دلته کې نور میسجونه هم داسې راځي، اوس دلته کې نور هم داسې قسمه میسیجز راځي، دا هم نو کانټیکټ کارډ او داسې میسجونه چې کم دی دا اگنور کوئ. او دلته کې دا 3 ډاٹس یې نه دی وان تاسو لیکي او دا ډایرکټ سپیم ته ورځوي. اوکې، اوس تاسو دا یو آر ایل چې کول غواړئ، دا یو آر ایل موږ څنګه چې کوچ دی کې سدي، دا یو آر ایل تاسو کاپی کولای شئ. فار ایگزامپل دا یو آر ایل دی، ټیک شو، دا یو آر ایل ز انسپیکټ کو چې دا یو آر ایل چې کم دی نو دا کم ترتم دا به زه کاپی کما او دا چې زه کاپی کما دلته کې بزرا شمه یو آر ایل دا سایټ شاٹ دی ته تاسو لاړ شئ او دا به اوپن کړئ. چې دا تاسو څنګه اوپن کړئ، دلته کې براشي دا سی ویب سایټ به تاسو ته اوپن شي او دی کې به دا یو آر ایل چې کم دین دا پیسټ کړئ او دلته به شاٹ ا دینه واخلې. دا یو آر ایل به تاسو دا اوپن کی دا ویب سایټ او د دې یو سکرین شاٹ به تاسو ته دلته کې راوړی. هغه سکرین شاٹ کې به دې ویب سایټ کې چې څه انفارمیشن دی هغه به تاسو ته وښایي. د دې نوم تاسو دا کتلی شئ چې دا ویب سایټ چې کم دی دا صحیح دی یا غلط دی. نو یو خبره یاد ساتئ چې فیسبوک تاسو ته کله هم د ترڈ پارٹی نه د ترڈ پارٹی ویب سایټ تاسو ته لینک نه در سینډ کوي. فیسبوک به د خپل فیسبوک ویب سایټ نه تاسو ته ویریفیکیشن وغیرہ غواړي تاسو نه غواړي او فیسبوک تاسو نه داسې ویریفیکیشن هم نه غواړي چې هغه پرسن پرمیشن وکړي چې هغه د شرکولو نه وي. داس انفارمیشن هغه تاسو نه غواړي، بلکې تاسو ته هغه دمکی هم نه درکوي چې ستاسو اکاؤنٹ به زه ډیلیټ کړم که دا پروسیس تاسو نه کو. او هغه تاسو ته په میسیجز کې چې کوي نو هغه هم هغه ویریفای فیسبوک اکاؤنٹ وي میټا والا هغه نه تاسو ته کوي. نو دې کې خو نه پروفایل شته دی نه پکې نور داسې ویریفایډ دغه شته دی. تاسو ګورئ نو کانټیکټ کارډ هی سوم داسې نشته، صرف دا لوګو د دھوکې ته پرت تاسو ته دغه کړئ چې تاسو دھوکې وخورئ او دې لینک باندې تاسو کلیک کړئ او دې لینک ته چې تاسو څنګه کلیک کړئ نو اوس وګورئ داسې قسمه دغه تاسو ته راغی بلاو د یوز آپ کو کیز بائی فیس بک آن دس پراؤڈ. نو تاسو چې دا بلاو آر کو کیز او ہے او بلکې دلته کې تاسو ته یو بل ویب سایټ هم هغه کولاوی دی شي تاسو نو غواړئ چې ویریفای یور اکاؤنٹ هغه کې تاسو خپل ویب سایټ کم دی خپل فیس بک اکاؤنٹ پاسورڈ ویریفیکیشن لپاره تاسو ورکړئ. نو تاسو چې کم دغه دی پاسورڈ دی هغه تاسو یا تھرڈ پارٹی ویب سایٹ ته لاړو او هغه ستاسو اکاؤنٹ ایکسس کولی شي. نو داسې هیڅ کله هم مه کوئ.